الله الرحمن الرحيم ثم أرسلنا بأرولي قمنا موسى عليه السلام واخاه ورورد هارون عليه السلام بآياتنا بدلائل زمنگا وسلطان مبين او بغلب اخکار باندې الى فرعون تا وملئه او سردارانو داغتا فاستكبرون تکبر کدی وکانو قوما عالین او دی یو قوم ځانو چتون کی فقالوا دی نؤمنو آیا ایمان راوړو مونږه لبشرین په دوو سړو باندې مثلنا چې دی بشان زمونږه وقومهما لنا عابدون او قوم د دی دی مونږ لرام عابدون تابدار یا عابدون منون کی فکذبوا مانو تکذیب وکد دی دوارو فکانو من المهلکین شدی د هلاکی دن کنا ولقد آتینا موسی الکتابا تاکی سرا ورکڑو موسی علیہ السلام لکتاب لعلهم یهتدون دید پارا چی دی پس ملارشی وجعلنا ابن مریم او گرزولی و منگا زوید مریم و امه و مردد آیتا نخا و آویناهما الى ربوت او زی ورکڑو منگ دی دوارو تا آغا زی اوچت یا اوچت زیتا ذات قرار و معین چه خاوندو دا ارام او دوبو یا ایو الرسلو او پیغمبرانو کلو خورئی من الطیبات تپاکو سیزنونا وعملو صالحا وعمل کوئی نیکا انی بما تعملون علیم یقینا زما پاغ سبانی چه کوئی تاسو پوام